حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہید کرے شوے سنگا دے چکل دی فتنی بصرہ کی شام کی اور یمن کی اور دی سرا سرا کوفہ کی دی عبداللہ بن سبا د خپل جماعت جوړ کو د دې مشرانې هم جوړ کو اور دی کې بازی قبیل ډیر زیات مولوی سو لکه قبیله سکون قبیله عبدا اور قبیله دسی اسو قبیلو چې هغه هم د دې فتنې نه ډیر زیات متاثر هغه مکمل د حضرت عثمان رضی الله عنه مخالف حضرت عثمان رضی الله عنه چې کله دا محسوسه کړه چې کوفی کې دا فتنه راوچته شوه بصرې کې راوچته شوه شام کې امیر معاویه رضی الله عنه ډېر کلک ساتلی وو امیر معاویه رضی الله عنه به دې ته نه پرېښودل نه دي داسې چلوکو چې حضرت امیر معاویه رضی الله عنه بسې خط وکړو چې ته هم راشه مدینې منورې کې یو اجلاس کړو چې دا فتنه د څنګه ختم کړی شي اور کوفی نه ابو موسی اشعری رضی الله عنه وروغتل او بصرې نه اور کوفینا سعید بن عاص رضی اللہ عنہ دیر وختلو اور چې کم سابقہ گورنران وږي کې عمر بن عاص رضی اللہ عنہ داغه هم وروختلو خپل کې غټ میټینګ یو کو چې د موږ سنگ لګام واچو د صحابه کرام ورته د مشوره وکړه چې امیر المؤمنین تزر نه ډیر نرم د عبد الله بن سبا فتنه پیدا کړی د تدی تسنوي د سر حکیم بن جبل ملو شو غیته دن سوینلو مالک بن حارث اور سره ملو شو تاغه تن سوینلو سوا سوا دا سره ملاو شو غیتن څه نه وای دا فتنه روچتی کی چې کمز کی فتنه دا یہ قید کا یہ جلی وطن کا یہ قتل کا او چې دې سره ته سختینه کې دا فتنه نور هم روچتی کی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ورته یو عجیب خبره وکا وای اوس پر چې ماته کم 12 11 سال حکومت کړي دا مزه کړي چې زړه زنه ډیر نه رانیم او نرمی سره ماده حکومت کړي اوس ما د اعلی ذات نه امید دي چې زه نرمی سره چلیږم حکومت په د خلافت په چلیږي ماته سختینه دی کول پکار نو حضرت سعید بن عاص رضی اللہ عنہ ورته یو جمله فرمایله ورته یا امیر المؤمنین غټه مسله دا ده چې کوم ځای کې سختی کول پکار دی دلته کې ته نرمی کوي او چې کوم ځای کې نرمی کول پکار دی دلته تاسو نرمی کوي هغه ورته بیا ویل چې نه زه نرمی سره حکومت کوم زه دا نه غواړم چې ما د لاس اسو قتل شي حضرت امیر معاویه رضی اللہ عنہ ترو ترو کې دوه خبرې ورته وکړي ورته امیر المؤمنین دوه آپشن در کوم د فتنه د بصری اور د کوفی اور د شام نه اور د حمص نه روانه د مدینی منورې ته د فتنګر خلک ته نږدې کیږي ولی چې کم ادارې وي انټیلیجنس غورته دا خبر ورکړی و چې دا فتنه مدینی منورې ته دا خلک روان دي ځان ورو ورو نږدې کیږي اور دې وخت کې چې کم دارالخلافه او امیر المؤمنین چې کم مرکز وغه مدینه منوره و حضرت امیر معاویه رضی الله عنه حضرت عثمان رضی الله عنه دوه رایې ورکړي چې یا خو داسې چل وکړه چې ته مدینه منوره پرېږده رضا ما سره شام ته شام کې ما سره یو مضبوط لشکر دی مضبوط فوج دی سره څنګه چې زما سکیورټی دا ما سره اسلحه 24 غنټه سکیورټی اسلحه برادر خلق ما ځان ته یو سکیورټی تنظیم کړی د ستا ته هم وکړه څوک بدرته نشي دي کې دی نشي کم سره چې تاسو سره ملاقات کی غو د ټول پروسس نه تیریږي بیا به تاسو سره ملاقات کی د ادارو نه به تیریږي انټیلیجنس ادارو نه اور د لشکر نه به تیریږي بیا به تاسو سره ملاقات کی دیو جنا فتنه چې کم فتنه ګر خلق دي فسادیان دي د عبد الله بن سبا نسل دي تا ته نشي رسیدي حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ته فرمایلی چې دلته کې روزه مبارکه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما یار دی خپل یار نشم پرې خو درې او شام ته ماته سفر ګران دی دلته زما مدینه منوره کې ازری کیږي روزه مبارکه باندې روزانه سلام دی یو عشق دا عشق وجه نه سفر نشم کولی خای دان کې بیا دویم آپشن دادی چې زما کم لشکر دی اغه کې چې کم ما خټ ترین شوډه فوجیات دی شهغه د موجودات اور کی مونږه بده و چې کمانډوز دي زه به تاسو یو لشکر درکا غو مدینه منور کې 24 غټه ستا پہرا گئی بیا دا لشکر قبول کړ حضرت عثمان رضی الله عنه ته فرمایلو چې دا هم نشم کولای ولی چې ستا هغه شام لشکر چې کله مدینه منورې ته راشي یو خرچه دا چې زه به غي باندې خرچه کوم زما چې کومه خرچه په ستا لشکر باندې کیږي په ځای په غریبانو باندې کیږي نه دی کې ثواب ډیر دی او بل دا چې ستا لشکر دلته راشي دا قریش مدینی منورې کم خلک دي دا به تنگ شي هغه لشکر به غټ لشکر وي دوته تنګي جوړیږي دا هم نه غواړم لہذا ته لاړ شه حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ رای اونه منل هغې نه پس حضرت امیر معاویه رضی الله عنہ شام ته واپس لاړو سفر یې وکړو عبدالله بن سبا دې دوران کې یو لیټر وکړو چې بصرې کې کم امیر وو حکیم بن جبلا هغې دې لیټر وکړو چې بستر اسا مدینی منور کې مارته حالات سازگار کړی دي
1000 لشکر د بصری نه راغلو د فتنی ولا فسادیان ولا 1000 لشکر د یمن نه راغلو 1000 لشکر د شام نه اور انده غرنګي بصری نه دا لشکر چې کله مدینه منورې ته ورسیدو نه 3000-4000 افراد باندې مشتمل و اور مدینه منورې ته خې کمې به سره ورسیدو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله پته ولګی چې دا عبد الله بن سبا نسل خو مدینه منورې ته هم رسیدلې دي نغی کې چې کم مشرانو حکیم بن جبلا عبد الله بن سبا مالک بن حارث سواسا هغه مشرانو روح ته چې تاسو سم مطالبات تی ما ته مطالبات مخې ته کړي کما منل شو ټیک ته غی باندې خبر وکړو جنگ نه بغیر به دا مسله حل کړو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ باندې مختلف اعتراضات یو کو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ صحابه کرامو موجودگی کې سره د دلیل او جوابات وو صحابه کرامو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمایلی چې کوم اعتراضات یې در باندې کړي تا چې کوم جوابات ورکو د انتهی تسلی بخشتي او دلیل سره موزین دي چې ما مو خیال دی چې مزید دی باندې نور اعتراض دوته حق نه دی حاصل هغه خموت مین کو ورته بل څه مطالبه ده وای چې موږ دا غواړو چې بصری کې سعید بن عاص گورنر دی دا بدل کړی شي ابو موسی اشعری د جوړ کړی شي وتی ټیک دی ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ خلیفہ شو ورته سعید بن عاص لری کا غیب سے باندې بل سو خلیفہ مونږ ته جوړ کا ورته دام بدل شو ابن قریظه رضی الله تعالی عنہ خلیفہ شو بل سو مطالبه دا وی به نور مطالبه نشته خی واپس ولې لکه تازه فیصله وشو دغه ټول حکیم بن جبل عبد الله بن سبا د شکم مشران دی د منافقین د مدینه منوره کې پاتې شو نور لشکری واپس کیږي تاسو زه دیو زلیمانو دا کار وګو مدینه منوره کې ناس فرضی خطونی جوړ کو یو خطی ولی کلو د عبد الله د حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې اور دی کیدا ولی کلو چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خط لیکل دی د امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې اور غی خط کیدا ولی کلو چې اے امیر المؤمنین اے امیر معاویه زتا تا دا حکم کوم چې دا کم کسان مدینه منوره ته غلی دی دا چې څنګه شام ته درشه ټول قتل کا دا خط دو په خپل باندې زلیمانو ولی کلو او غی باندې د عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کم د سخت غی هم وکړي او یو کس دا خط ورکو چې ته د کم خلک شام ته روان دي چې زی دی خلکو کې ته اکدم د خط روبسا اور غوته ځان حواله کوي دا خط حضرت عثمان رضی الله عنہ امیر معاویه په نوم باندې لیکل دی رضی الله تعالی عنہ دا لشکر واپس روانو دا سړی په دې لشکر کې کله دنه کیږي کله بار کیږي لشکر ورور باندې شکی جو شهر د خصوص لګه جاسوس دی اکدم یې رونی ول ورته ته سوګي او عزت حضرت عثمان رضی الله عنہ کاسه دی وېڅه کوي وې دا خط ورنم د امیر معاویه رضی الله عنہ ویرا کا چې خط ګلو کوي دا خبرې لیکلی شي می دو شکل دا خبره وکړه چې خان شام کې زموږه منصوبه جوړه ده مونږ به کترې دا لشکر د نیمې لارې نه واپس مدینه منوره ته بیا راغو دا لشکر هم واپس راغلو بصری ته چې کوم لشکر واپس شو غا واپس راغلو د بصری لشکر هم واپس راغلو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته خط راوړو چې تاسو زموږ خلاف دا خط لیکلې عثمان رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلو چې تاسو دا وایې کدا خط ما لیکلې دنه بیا دوه غواهان پېښ کی او کته تاسو سره دوه غواهان نوي زب قسم وشه دي دوه ته چې دا خط ما نه دی لیکلې د بوګس دا څه چالي کلې خبر ال دا عبد الله بن سبا د دین نسل هغه ګنده نسل چې نه پرې د امت مسلمه کې افتراق پیدا کړی دی دیو د فیصله وکړه چې نه اوس یې څومره پرې مونږه حضرت عثمان رضی الله عنه د خلافت نه نیل لري کړي مونږ مدینه منورې نه بار نه وځو پہلا کاری دا وکړه چې حضرت عثمان رضی الله عنه مسجد نبوي باندې بند کړو چې دا به مسجد نبوي ته مستنر وځي حضرت عثمان رضی الله عنه ټول مونږه کور کې شروع کړو دویم دا کارو کو چې حضرت عثمان رضی الله عنه باندې اوبي بند کړي چې دا به دې کور ته نه ځي غان عثمان رضی الله عنہ برداشت کی دریم کری دا کو چې حضرت عثمان رضی الله عنہ کور ته کم خوراک سکا چیزونه ترو غی باندې په باندې ولا غورا چې دا بنه حضرت عثمان رضی الله عنہ کور ته نزی او موږ مزید د دې خلافت نه منو حضرت عثمان رضی الله عنہ ته حضرت حسن بن علی رضی الله تعالی عنہ مارا غلې دے د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ زوی حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ دا البدایه والنهایه المناقب دا کم غړل کتابونه غی د لیکلی دي علامه ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ خپل کتابونو کې لیکلي مدلل خبره کوم ځکه دا کتابونو نمونه درته ما ذکر کوم حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی حضرت امیر ماوی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ترالو چې داخل کو ارادي ټیک نه دي کې دي شي تا قتل کی خو ته دا کار وکړه مونږ ته اجازه تر کا مونږ بستا پہرا کو دا خبره ته سو کوي حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ اور مونږ بستا چوکی دارا کو دا خلک تا ته نشي در سری دلې چې سونو بری زمونږ په لښونو باندې تیر نه وي اور صرف زنا زنا سره پورا لشکر ته رم دل بده صحابه کرام اور د تابعین غټ لشکر بستا پہرے ته ولاړ دی او دا خلک خطرناک دي چې تی موز نه منی کی تا ته اوب نه پری دی خوراک نه پری دی دستا مر باندې نه سری حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمایلی چې زنا دا غړم چې زما د لاسه امت مسلمه کې اول سو قتل شي
او به بیورت یو حدیث مې ان کو و یو زلزله جبل احد باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولانو جبل احد او خو دې زلزله راغله و پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپا مبارکه په د جبل احد باندې وله او یو خبره وکړه چې ته حرکت کې تا باندې دی وخت د وخت پیغمبر یو صدیق او دوه شهدا ولاړ دي و یو وخت یو ابو بکر یو عمر او یو عثمان زوم او یو پیغمبر او موسی لور نه علاوه سکنو نه ماته پیغمبر شهید ویلی دی زبو شهید کیګم دا ماته پته ده و ایبل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته دا فرمایلو چې عثمان کله د امت کې فتنه گر خلق تا قتل کی به بده امت کې دسه فتنه وی چې هغه فتنه به قیامت پورې چلیږي او دا خلق پته شهید کی عثمان رضی الله عنه دا پته وشه دسه منو ما شهید کی حضرت عثمان رضی الله عنه د غی اجازه هم ورنه ندی بلوایانو دی فسادیانو د حضرت عثمان رضی الله عنه په کور باندې حمله وکړه اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دی وخت ناسو قرآن پاک تلاوتی کول او چې کم ته مصحف امامي ویل کیږي چې کم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ قرآن پاک لیکلو اغه نسخه به حضرت عمر رضی اللہ عنہ تعالی حضرت عثمان حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ سره غلیوا اغه نسخه اوس هم په کاپی میوزیم کې ترکی کې پراته ده دغه یو کاپی مدینه منوره میوزیم کې هم پراته ده فسیکفیکهم الله وهو السميع العلیم اغه مده اوس هم د وینې دغونه دي اور دی کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کور باندې چکمو کسانو حمله کړی و اغه کې سودان بن حمران اور مالک بن حارث سواسع دغه ظالمانو چې حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کور ته دن شو او چې کم سړی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهید کړی غنومو موت الاسود حضرت عثمان رضی اللہ عنہ طرف نه حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ اور د دې څومره غلامان دی غو جنگیدو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہادت سره د غلامانی هم شهید شو اور عبداللہ بن مغیرہ اور عبدالرحمن بن خالد بن ولید دغه صحابه کرام چې کوم دا هم شهید شو خو بهر چې چون کې د زیات غلبونه حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دی ورسیدو غي شهید کړو د حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کور ولا حضرت نائلا رضی اللہ تعالی عنها چې کله د سلیمانو قتلونو د سودان بن حمرہ چې کوم لاس کې تور واغی ته لاس واچولو د ګوتې مکمل کټ شو او وی لګیا شو د خنجر سره د حضرت نائلا رضی اللہ عنہ په دی پختو باندې حمله وکړه هغه زخمی کا سخت هغه چې زخمی شو غره وګرځیدل هغه نه پس دوی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهید کړو اور دې سره سره هغه وخت چې کم صحابه کرامو د حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کور کې غا سالور صحابه کرامو غا هم ډیر شدید زخمی کړل شو دومره ولې چې یو طرف ته 3000 لشکره دی بل طرف ته لس دولس کسان دي نه ظاهره خبره ده دوی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهید کړو اور مورخین اور مفسرین دا لیکلی چې د حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهادت نه پس دی امت کې دسه پوټ راغله دی دسه افتراق راغله چې دا به قیامت سبا پرې چلی نن امت کې موږ اتحاد ډیر کوشش کوو د اتحاد نه پیدا کیږي د دې لپاره بنیاد هغه د حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهادت ګرځیدل حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شهادت نه پس بیا حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ جوړیږي بیا غي دور کې کم مشکلات غي او تفصیلی دستان دی خو ما ستاسو مخې ته د حضرت عثمان رضی الله عنه کوم شهادت بیان کو دا صرف دې لپاره چې تاسو ته سنه سره د تاریخ که خپل نه متلګي چې د منبر او محراب نه سنه سره تاریخ ستاسو ذهن کې وي چې د حضرت عثمان رضی الله عنه شهادت کی بنیاد عبد الله بن سبا ګرځیدلې دی چې هغه ته فتنه سبائیت ویل کیږي او نن دا فتنه اوس هم موجوده ده مختلف صورتونو کې ځان ته نوم بدل کا ځان ته ځای بدل کا ځان ته علاقه بدل کا خو مسلمانانو کې افتراق دوی پیدا کړی دی ځکه موږ چې دا عبد الله بن سبا نسل او بنیاد ورته دغه يهودي ګرځېدلې دي او دا بنیادی طور باندې يهودي مسلمان لباس کې کار کړی دی حضرت عثمان رضی الله عنه د هر وینې قطرې کې دا ملوث دي او دا بطور قاتل دي کار کړی دی لشکر دي تیار کړی فوج دي تیار کړی فتنه دي تیار کړی فساد دي جوړ کړی دی هغه فساد د حضرت عثمان رضی الله عنه کور ته راغلی حضرت عثمان رضی الله عنه شهادت لپاره سبب هم عبد الله بن سبا فتنه ګرځېدلې دي دیو جنہ زمان مسلمانانو خپل تاریخ نه ځان خبرول پکار دی دا صحابه کرام د اسمان ستوري پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته جنت خوشخبری ورکړي دوی باندې جنت واجب دی دی به خامخا جنت ته ځي خو زما استاد ذمہ داری دا ده د دې خلکو چوکی درا کول چې دوی باندې سو غته اوچتی هغه غته به کټکو کم سترګې کاږي سترګې غړي هغه سترګې به وباسو کم قلم د دې خلاف اوچتی کې هغه به پاش پاش کو او بل صحابه کرام عظمت قرآن بیان کرے دے دی مقابلے کی دا ابن کلبی اور ابن مخنف تاریخون رضی ہم اس تاریخ و نوکی کی جوتوں کی نوک پہ رکھتے ہیں غمون ڈسبن کی غرض واغا تاریخ مون سر گورونا کاغا دا خلافت و ملوکیت دا مودودی کتاب والی نوی یا دا انجینئر مرزا باقاسات والی نوی ہم مونگا ڈسبن کی غرض ہوگی اسے حیثیت نشتا ولی دا قرآن و حدیث مقابلے کی تاریخ اسے حیثیت نشتا ہے
ندی وجنه زما مسلمانانو خپل تاریخ نه د صاحب کرامو سیرت نه خبرې دل پکار دي بیا د غی دفاع کول اورغه عملی طور باندې خپل زندگی کې راوصل لازم مستاسو زمداري.